سلامونه ملګرو، هیله د ټول به جوړ روغ وای صحتمند به وای. متي الله زیارمل یم، زل بیا راغلی تاسو ته د پرابلم سالوینګ ان پایتون د کورس د شپږمې ویډیو سره. په دې ویډیو کې موږ تاسو په یو بل پرابلم باندې کار کوو او داسې یو پروګرام باید تاسو یې ولیکئ چې مطلب اډیشن، سبسټرکشن او ملټیپلیکیشن او ډیویژن وکړي. د یوزر څخه چوایس واخلي چې آیا ته نمبر سره کم کوي، ډیوایډ کوي، اډ کوي، سره کم کوي. نو راځو ویس کوډ ته. ویس کوډ اوپن کوم. ما د کیلکولیټر ډاټ پای په نوم باندې یو فایل خسته دی. په دې کې ما د دغه بستا پروګرام هغه کوم الګوریتم چې کوم دی هغه مې لیکلی دی. لومړی پروګرام سټارټ کوو. د هغې څخه وروسته موږ د یوزر څخه د 2 نمبر غوښتنه کوو، ځکه چې هر وخت اپریشن چې کوم دی، عملیات یعنې عملیې دا په 2 اپرند باندې ترسره کیږي. اپرند هغه مطلب نمبر ته ویل کیږي چې په کوم باندې اپریشن ترسره کیږي. سمه ده؟ ښه. اوس لومړی عدد یوزر انټر کو، دوهم یې هم، او د دې لپاره بعد د هغه څخه وروسته یوزر ته وایي چې ته کوم اپریشن ترسره کوي. آیا جمع کوي د دوه عددونه، آیا منفي کوي، آیا ضربوي، یا هم تقسیموي یو پر بل باندې. نو د دې لپاره باید که چېرته جمع کول پلاس اپریټر یې د استعمال کو، د هغې څخه وروسته موږ ته باید د دواړه عددونه جمع کړي. او که چېرته یې ماینس استعمال کو، د هغې څخه وروسته موږ ته باید سبټراکټ یې دواړه کوم نمبر چې کوم دی دا باید یو له بل سره منفي کړي. او که چېرته یې ضرب کرکټر یا ضرب اپریټر مطلب داخل کو، موږ تاسو ته باید ضرب کړي دواړه. او که چېرته یې د ډیویژن کو نو، او که ادروایز مطلب دا کوم کرکټر چې مثبت، منفي، ضرب، تقسیم دي، که د دې څخه علاوه یعنې بل عدد یې یا بل اپریټر دا انټر کوم، موږ ته باید ووایي چې انوالډ اپریشن. ښه. اوس موږ تاسو راځو پیلوو د یوزر څخه چې انپوټ اخلو. موږ انپوټ فنکشن ویلی وه. په انپوټ فنکشن کې موږ ورته وایو چې انټر فرست نمبر. سمه ده؟ انټر فرست نمبر. او دوهم نمبر دپاره هم ورته وایو چې انټر سیکنډ نمبر. سمه ده؟ دا مو هم ورته وویل. اوس دا د دې ریزلټ په یو وریبل کې سټور کوو چې هغې ته وایو first number is equal to په دې سره، او د دوم ته وایو چې second number is equal to په دې سره. نو 2 نمبر د یوزر څخه واخیستل شول. نو په دې باندې اوس به د عملیات ترسره کړو. څنګه عملیات ترسره کوو؟ د یوزر څخه د بل د اپریشن غوښتنه کوي چې آیا په دا 2 نمبر باندې کوم عملیات ترسره کوي. نو دې لپاره زه داسې ورته وایم انپوټ. په انپوټ کې ورته وایم چې انټر ان اپریټر. سمه ده؟ هغه اپریټر کوم دی؟ پلاس ده، ماینس ده، ضرب ده او تقسیم ده. په دغه اپریټر کې یو ته خامخا داخل کړه. دا راځو په یو وریبل کې اخلو چې هغه ته ویل کېږي چوایس. هر وریبل ته جوړولی شي، خو میننګفل وریبل باید وي. چوایس. اوس راځو د دې غوښتنه خو مو کته د ځای پورې حل شو. اوس راځو که چېرته یوزر مثبت اپریټر داخل کړو، نو موږ پروګرام باید څه وکړي. که چېرته دا زه اوس رن کړم ملګرو، نو تاسو به ووینئ چې د موږ څخه د لومړي عدد غوښتنه کوي. ورته وایم چې 23، دوهم عدد غوښتنه کوي 12، د اپریټر غوښتنه کوي. کوم اپریټر راښکوي؟ زه ورته وایم چې پلاس یې کړه. نو ماته هیڅ تر اوسه نتیجه نشته. اوس د دې لپاره چې دا دواړه عددونه جمع شي، دلته به زه یو فول کالم کېږدم. ښه. دواړه عددونه جمع شي، نو تاسو باید داسې وکړو چې اف سټیټمنټ وکاروو. اف که چېرته دغه چوایس کوم دی، چوایس که چېرې چوایس از ایکول شو په چې سره په پلاس علامې سره، په پلاس ساین سره، نو موږ ته باید پروګرام داسې پرنټ کړي چې ریزلټ کوم دی، ریزلټ کوم دی هغه فرست نمبر دا باید جمع شي د سیکنډ نمبر سره. ګرای ډېر ساده پروګرام دی. که چېرته یوزر پلاس علامه داخله کړه، نو موږ ته باید ډسپلی کړي څه شی. اول په سټرینګ کې ریزلټ
په سټرینګ کې ریزلټ سم ده دا غي څخه وروسته لومړی نمبر چې کوم دی دا د دویم نمبر سره جمع کړي. اوس راځو بیا یې رن کوو. لومړی نمبر 12 دوهم نمبر هم 12 او اپریټر وی داخل کې ضرورت چې پلاس ګره جمع کړل. خو دلته په لومړی ویډیو کې تاسو ته ما تاسو ته ویلو چې ګورئ کله هر کله چې تاسو د انپوټ فنکشن کاروئ تاسو باید خامخا پر مخ کې انټیجر یا فلوټ وکاروئ. زه دلته فلوټ کاروم هغه ځکه چې دلته کېدلی شي د بعضو کسانو عملي چې کومې وي هغه اشاري خانې هم ولري. فلوټ کاروم دا فنکشن په فلوټ کې اچوم. اوس به دغه مشکل حل شي. راځم نمبر 1 12 نمبر 2 12 اپریټر پلاس نو څلور وشتي ځواب راکړو. دغه پروګرام چې کوم دی د جمع د عملیې د کولو توان لري. اوس راځو دوام منفي عملیه نشي کولای. که چېرته زه اوس ورته ووایم چې درویشت او درویشت کوم دي یو له بل سره یې باید څه لیکې منفي یې کړې نو دا نشي کولای. هېڅ نتیجه نشته ده ځکه ما پروګرام نه دی ورته لیکلی. اوس دلته لیکم ورته وایم چې الف که چېرته دغه چوایس دا مساوي شو له ماینس ساین سره نو موږ ته پرنټ کړه. دغه لاین به زه راکاپي کړم دلته به پیسټ کړم دلته صرف دغه علامه ورته ماینس ته واړوئ نور مشکل حل شو. راځو پروګرام یې بند کوو. رن کوو یې دلته ورته وایي چې 12 مطلب 14 د بل نه منفي کړه منفي علامه منفي 22 شول. موږ پروګرام چې دی د منفي د عملیې ترسره کولو توان هم لري. اوس راځو ضرب عملیه کوم ډول کوو. ورته وایو چې الف ګورئ الف خو تاسو باید زده وي چې الف د ملټیپل کنډیشنز لپاره استفاده کېږي. الف که چېرته چوایس دا ایکزیپل شو په ضرب سره نو موږ ته پرنټ کړه. زه به دلته کاپي کړم او دلته به دغه ساین ضرب ته ورته واړم. نو اوس که چېرته مو تاسو یې رن کړو نو 12 او 2 غواړو چې یو له بل سره یې ضرب کړو نو 12 په 2 کې 24 دا هم وشو. اوس یې ډیوایډ کوو. ډیویژن لپاره بیا الف کاروم که چېرته هم دا چوایس از ایکول شو په تقسیم په علامې سره نو موږ ته به فقط دغه اپریټر چې کوم دی تقسیم شي. اوس راځو نمبر 1 12 نمبر 2 15 اوس تقسیموي 2.4 شول دا هم وشو. اوس که چېرته یوزر اوس دلته راغلو زه ګره تاسو ته ووایم که چېرته یوزر راغلو یو نفر راغلو دلته ورته وایي چې 12 او 14 دلته یې مطلب یو بل ساین داخل کړو لکه ډالر ساین. کله چې انټر کوې موږ ته هېڅ هم تر اوسه نه راکوي نو دلته به زه ورته وایم داسې چې else print کا invalid operator نو پروګرام مکمل شو. راځم 12 او مطلب ډالر ساین انټر شو invalid operator یعنې ته باید خامخا د دغو څلورو څخه باید جدا نه وي ځکه اپریشن د همدغه څلورو باندې ترسره کېږي. نو زموږ پروګرام حل شو مکمل خلاص شو. ملګرو هیله ده چې پروګرام مو خوښ شوی وي. که تاسو باید د ځان سره پریکټیس پرې وکړئ. کله چې زه لومړی ویډیو شروع کوم په دغه سلایډ کې کوم نو تاسو باید خامخا لومړی د ځان سره پریکټیس پرې وکړئ چې آیا زه یې کولی شم د ځان سره که نه. بیا د هغې څخه وروسته زما خپل هغه کوم حل چې دی هغه تاسو ووینئ. بیا ستاسو هغه کوم لاجیک چې کوم دی هغه به نور هم قوي شي پیاوړی به شي. په راتلونکي به تاسو لوی پروژې ډېرې په اسانۍ سره تاسو کولی شي. موږ همدغه لاجیک چې کوم دی وروسته کله چې موږ ټیکنټار یا PyQt6 وایو په هغې ځای کې دغه لاجیک چې دی امپلیمنټ کېږي. هلته تاسو کوم چې جویاز دي لکه بټنې دي ټکس انپوټ دي په هغې کې هغه تاسو په اسانۍ سره جوړولی شئ خو هغې ته لاجیک کسان نشي کولی. هغه لاجیک چې کوم دی چې د بټنو په څټ کې پروت دی مطلب پلاس اپریټر دی
هلته به ته انټر کې خو کله چې بټن وایې تا ته هیڅ هم درکوي ځکه چې تا به لاجیک نوي زده کړی. نو دلته مو تاسو لاجیک زده کوو، د هغې څخه وروسته مو تاسو په جیاز باندې کار کوو تر څو مخته ولاړ شو او ریل پروجیکټس ترسره کړو. که ویډیو مو خوښه شي ملګرو هیله ده چینل سبسکرایب کړئ، له ملګرو سره شریک کړئ، نور ملګري مو خبر کړئ تر څو له دغه ډول مفیدو درسونو څخه فری درسونه دي نو له دې څخه برخمن شي او په راتلونکي کې ښه جابس ترلاسه کړي او په هر ځای کې کار وکولی شي. مننه له ویډیو کتلو مو. تر بلې ویډیو پورې ښې چارې، خدای پامان.